أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوح. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله تبارك وتعالى: من عاد لي وليا أذنته بالحرب، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يكلم عن صحبتي وأولياء بيحتر السارة تعتبيريا، أحب الصالحين ولست منهم، لعل الله يرزقني سلاما. ز رحمان چې غشي ګلم خطا نه دي په بغداد کې مې کامل کامل پیران شته، او زه ګوهر چې غشي ګلم خطا نه دي زروبه کې مې کامل کامل پیران شته. معزز محترم اعظم ډېر زیاتو قدرمندو عالمانو قاریانو حافظانو او زمونږ حضرت ډیر زیات لن او محبوب سالکان او د سلسلې عالیې نقشبندیي فریدیي زمونږ سره په یو نسبت کې تړلي شوي ملګري دوستان، تاسو له دې الله تعالی د دواړه جهانو خیر او برکت درکړي. زما هر ځل دا نیت یم چې زه به خبره اوږدومه، خو د میا صاحب د طرف نه په ما باندې همیشه پابندي لګي. دا زمونږ مشر دی، زمونږ په خلافت کې مشر دی، په مشرۍ کې مشر دی، په علم کې مشر دی، او بیا زمونږ مخدوم زاده او د شیخ الشیخ فرزند انجمن حضرت مولانا خواجه عبدالماجد صاحب، چې زمونږ په دیار کې د خانیوال له حضرت صاحب په نوم باندې یادیږي، د هغې پرزن ارجمن هم تشریف آوری کړې ده. خو بیا به هم زه د امر تعمیل وکړم، دا زمونږ مشران دي، زمونږ دوستان دي، او یو څو خبرې به د دوی په قول باندې خالص د تصوف مطالب وکړم. معزز تزکیه د ماتم دا لازمه راغلې ده، او فورا لازمه ده. فورا دې ته ویل کېږي چې مهلت کنه ورکې.